کامبو باکس کې کار کړو کنه ها یو ټیبل زه جوړوم پاکي لیکم آی ډي اس ټي ډي آی ډي شو जेंडर और लिखमा कोर्स और फी ना सेव कमान स्टूडेंट हमारे देखो वैसे उसको रिकॉर्ड वाचो मा अहमद मेल टीआईटी फीस तोला सब ददीने वैसे यो फॉर्म जोड़ कमा खागा फॉर्म बसई मल्टीपल आइटम वाला دا چې ټول ریکارډ په اټ ا ټایم باندې شو کیږي سټوډنټ په نوم باندې سیو کړ داسې دا به زه ډیلیټ وکړم او سایز ولګ داسې کم دا به تر راښکته کم لاندې او د سایز هم داسې منګه ملټیپل سرچینګ وسوایو کنه په کامبو باکس باندې نو را بشم دې کې یو کامبو باکس واخلم کامبو باکس کینسل شي واخلم کینسل ته بولی کما सेलेक्ट कोर्स यानी कोर्स का सेलेक्ट कर दीजिए ना 20 बोल्ड एंड ब्लैक साइज वाला ज्यादा कर दीजिए और इधर तक दिखागा چې څومره کورسونه موږ سره کې دي چې څنګه زه डी आई टी واخلم د डी आई टी کسان سرچ چې کله سی आई टी واخلم د سی आई टी کسان سرچ هر یو خودل ته डी आई टी सी आई टी ماوس که هر پروګرام وي دا به د دې زینه راواخلستل شي ځکه چې د زم مشخص او د خودل نه شمه که زه د डी आई टी सी आई टी ماوس ولیکم کې سبب کې سی پلس پلس هم راشي نو هغه به دلته کې نه زم کلم چې نو کورس دلته انټر کوم هغه په خپل باید کې شي زیش اول خو دې باندې تاسو کلیک کړئ پراپرټی شیټ ته لاړ شئ لیکلي دي رو سورس دلته ورته ولیکئ چې یو کوډ سلیکټ څه شی سلیکټ کما کورس فرام د چانا स्टूडेंट टेबल ना सेलेक्ट कच्ची शे कोर्स द कम जिना द स्टूडेंट टेबल ना राइट होगा ना वगोरा डी आई टी 2000 रागले जका डी आई टी 2000 रागला उसे ओबल कोर्स एंटर कोमा कामरान मेल दी C++ او دومره فیس تیر دا ریفریش باندې ما کلیک کیو ځل هغه نه پسو کر C++ پکې بخپل راغله خو غضب دار کې چرته دوه کسان راشي په डी आई टी کې داخلو کې نو ته 2000 डी आई टी راځي که درې کسان داخلو کې درې ځل راځي که 5 ځل داخلو کې 5 ځل راځي دا غلط طریقه ده صحیح ده دا غي د لپاره موږ یو کیورډ استعمالو شه دا موږ سره کیورډ شه دا موږ سره ډیسټنټ دا د اس کیو ال یو فنکشن دی دا براواخلې دا بالته ولیکي دا بچرته ولیکي دې باندې به تاسو کلیک کړئ رو سورس ته بلاړ شي ته ورته وې چې په دې کې به کوډ ولیکي ها دا ټول رانو د سر نه وته لیکم چې سلیکټ ټیسټینګ سلیکټ کا ټیسټینګ بوتل کې مشخص یو ځل راواخله مطلب مې دا دی نه څه شي راواخلي کورس فرام د چانا स्टूडेंट टेबल ना د دې ټیبل نوم مې ورته ولیکه اوس دلته کې डी आई टी دا دلته کې डी आई टी دا دلته مخکې دوه ځلو کنو بیا ورته ګورم اما راغله په C++ کې دم دا انیمیشن وکړو
دا ریفریش کړئ کی وګوره سی پلس پلس به یو ځل راځي اوس اما یو سی پلس پلس ته نو څه پکې نشته په دې باندې خپل شوي کنه چې دې نه وته څنګه ویلیو څنګه راوچتوي په ټیکس کامبو باکس کې خو سرچینګ به اوس په دې باندې څنګه کوي ډیزاین आफ्टर अपडेट څه مطلب دی روست اپډیټ کول او لاندې راشه چې کې ولیکلي insert سلیکلی after insert او before دې څه مطلب دی after ان چې ورو insert شي څه چلو شي په دې کې یو غضبدار خدا مشکل ځکه حل ورته اوس ګوره په دې کې چې C++ د DIT دا او CIT دا یو کس راغی عثمان او د داخله په سو کړه لګا ماس کې ډیمیشن وکړو فیس دا غزر روپۍ شو صحیح شو اوس دلته کې دا ماس شته نه اوس مجبور شي اوس دلته ډیټا ریفریش کی روس تراشي به کیول ماس پکې راغله نه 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 د زوی ما کلم چې څنګه یو ریکارډ انټر شي په خپل د ریفریش شي وشي ریفریش راشه دي کی او څو ورته وایا افټر انسرټ پرې ما کلیک کی او دا غینه پس ته سو وایا do cmd dot refresh record सपोर्ट तो हुआ है refresh command 400 तरीके راغله کسی اشاره کنه مطلب ریفریش از ما ضرورت مرانه بس انټر می کې په خپل اتوماتیک ریفریش شو ریکارډ په خپل دلته کې راغله نو ضرورت بنې چې تاسو کې ریکارډ ریفریش کې ولته برازي نه په خپل بای ډیفالت اګه سرچینګ اوس بسنګ کول دلته کې پراپرټی شیټ ته بلاټ شي افټر اپډیټ ځکه کله به کې ډي آی ټي ځاخلم کله به کې سی آی ټي اخلم نو زبراشم کلیک بکم ځکه کوډ بلډر اوکے کامبو 19 چې کوم دی دا کامبو باکس نوم دی صحیح ده f کچر د می ډاټ کامبو 19 ډاټ ویلیو ایکوال شي د چا سره شي د ډي آی ټي سره مثال then so का do cmd dot apply filter या filter apply का कोर्स बानी कशर दा कम्बो 19 کې څه سو لیکل डी आई टी راغله پکې نو څه کارو کې یو فلټر اب اپلای کی او سرچینګ په څه باندې وکي په डी आई टी باندې do cmd dot apply filter id dit is equal to single quotes and double quotes and me dot combo 19 dot value bia and double quote single quote double quote wale ګورې زه یو ځل پوره کما so go to the څه شی مې اغستی و حتما یو څه مې پرېښي دي پکې یو څه پکې پاتې شته چې DIT is equal شي single quotes double quotes and me dot combo 19 dot value and double quotes ما غلطی دا کړې و چې دلته مې डी आई टी لیکلې و کامبو 19 کې چې ته डी आई टी سره برابر شون یو فلټر اپلای کې په څه باندې اپلای کې په کورس باندې اپلای کا
خو کم کورس نشي شره اوچت کی چې کم سیس په کوم باکس کې لیکل شوی دی هماغه تر واخله بس دا مې ورته ولیکل او دغه شانتي else if کچرتا me dot combo 19 dot value equal شي د څه سره شي CIT سره شي then د څه کارو کاټو CMD ډاډ سو کوي کی اپلای فلټر یو فلټر اپلای کا کاما په سبانی په کورس باندې is equal to single quote double quotes and me dot combo dot value and double quote single quote double quote دا نور به تاسو په خپل هم کولای شئ ګوره ښه ډي ټي او راځم چې ډي ټي واخله که سی ای ټي واخله یو بل بٹن دې کې واخله دا بٹن ساده بٹن دې کې شو آل به ولیکي رائټ کلیک بلټ ایونت کوډ بلډر اوکے ډو سی ام ډی ډاډ شو آل ریکارډ اوس ګوره کلم چې زه یو ریکارډ سرچ کما لکه مثال ما وته چې ما ته پیدا کړ ډي ټي کسان شو آل باندې کلیک او بس په ټول راځي ما ته خو د سی ای ټي ریکارډ سی ای ټي برش کوزن سی شارپ خونشتره فعل د پاره نسبت نو د هر یو د پاره مالټیپل سرچینګ په دې باندې تاسو کولای شئ صحیح ده ما تاسو یې